خوشانو سډیره زیاته خوشالی زکه چې نن شانو یو انډا اچولی او هغه د تور کارغه په بے صبرۍ سره په انتظار ناستی او بیا تور کارغه هم هلته کې راشي کارغه استاد فرانن ما سره یو ډیر ښه خبر دی څه خبره ولې شانو بیا څه چل شوی دی نن خو سړی زیاته خوشحاله لګې راته وګوره ما نن انډه اچولې ده او نن زه ډېره زیاته خوشحاله یم چې زه د دې انډې نه کارغه مطلب زما زوی راځي او زه به د خپل زوی ډېر خیال ساتم شانو خلک داسې خبرې نه کوي تا ته څه پته ده چې د دې انډې نه به زمونږ زویه کېږي داسې خو هم کیدای شي چې د دې انډې نه زمونږ وړه شانته کې ښایسته لور راشي بس چپ کې نه تور کارغو لوریانې خو زما بالکل نه خوښي او زه خو به د دې انډې نه خامخا زوی الم چې هغه به ما ته روزانه قسما قسم خوراکونه راوړي او زما به ډېر خیال هم ساتي شانو دا کار خو لوریانې هم کوي او ته خپله هم د چا لور یې نو بیا ستا ولې د لور نه دومره ډېر نفرت دی تور کارغو زه د جنگ په موډ کې نه یم ځکه نن ډېره د خوشحالۍ موقع ده او بیا داسې شپه شي او شانو او تور کارغو اوده شي مینا خور راځه چې د خوراک په تلاش کې لاړ شو او توتی ګله لولا نن به کالګو عمدان ته لبودو اګه ما ته له میلاوتوې او ما ته یې ویل چې ما به عمدان ته لبودی مینا چړیا خوري یو ورځ د پاره به لاړ شي او بیا به غلاګانې شروع کړي نانا توتی ګل لولا اوت کالګو ګلاګانی پلی کو دیدی او بیا توتی ګل او مینا چړیا د کارغ طرف ته لاړ شي کالګ لولا دات اوت لال تو او مینا چړیا خور ما د ستا د راتلو انتظار کولو کارګو جی نن زما د پاره خې میوې دانې راړه ځکه چې ما ته د خپل راتلونکي زوی ډیر خاص خیال ساتل دی تانو کولی کلک داتې کبلې نه کوي تا د اندې نه به دوی لاګي او کلول کوبت تلوګ او تلامت او لولیانې د دامنو نه کوت کتمت یو نو بیا ته خپل اندو نه لوریانې پیدا کوه ما ته سله تقریر کوې شانو ستا خو بس دماغ خراب دی راځئ چې مونږ ته نه ځو اوسه او بیا مینا چړیا توتی ګل او کارغو د خوراک په تلاش کې روان شي او بیا داسې رزی شپې سبا کیږي بیا داسې شانو یو ورځ خپلې انډې سره ناستی چې هغه انډا ماته شي او د هغې انډې نه یو ورکوټې بچې راشي ماما د تا کوږه لولی یم شانو خو د خوشحالۍ دو فضای هغه بچی ته نیغ نیغ کتل او وایي چې وای دا خو ټول کار الټه شو زما خو زوی فکارو خو دا خو لور ده او بیا داسې هلته کې تور کارغه هم راشي او د خپل بچی په لیدو سره هغه ډیر زیات خوشحاله شي شانو زما د انډې نه بچی راغلی دی او تا ما ته ویلي هم نه دي او دا ته دومره خپه ولې ناستی پپا زما خوږ پپا زه ستاسو لور یم شانو د انډې نه لور راغلی ده ته په دې وجه خو نه یې خفه نو بیا زه مټیایانې وویشم د لور په راتلو زما خو زامن خوښي او په دې ویلو سره شانو بل طرف ته مخ کی او بیا تور کارغه خپله لور ځان سره نږدې کی پپا ماما سره ولې خبرې نه کوي زما ګوریا بچه ستا د ماما طبیعت ټیک نه دی نو ځکه او بیا داسې شپه شي خوشانو له خوب نه ورځي او ځان سره وایي چې زما خواهش خو هیڅکله پوره نه شو څه به شي وو که چېرته دې انډې نه زوی راغلی وم زه به اوس ډېره د خپلې حصي خوراک څنګه ورکوم زما نه خو دا نه کیږي زه مخکې نه بلا کمزور شوی یم په انډې باندې ناستې ناستې سره شانو ټوله شپه دا سوچونه کوي او بیا سحر شي شانو زه نن د خوراک په تلاش کې لرې ځم ماښام به ناوخته راځم او ته اخوا دېخوا مزه اسنه چرته باز زما لولو خوري
او بیا داسې تور کارغه د هلته کېنه لاړ شي. ماما ماما زه ډېره زیاته وږې شوې یم. اوس خو ما سره د خلاصېدو صرف یوه لاره ده چې دا چرته لرې یوازې پرېږدم. ولې چې اول د انډې خیال ساتلو او اوس د دې خیال ساتل یې. زه به داسې وکړم چرته بل ځنګل کې به دا یوازې پرېږدم. او بیا شانو خپل بچي ته وایي چې راځه زما ګوړیا لورې نن دله ځنګل ته چکر در کوم. او بیا شانو گوڑیا د ځان سره کی او د ځنګل طرف ته روان شي. او بیا په یو وچه ونا په یو زوړ کور کی گوڑیا کینی. ماما ماما زه ډېره زیاته وږې شوې یم. ما ته د خوراک څه راکړه ماما. ته دلته کې کینه او زه تا ته خوراک راوړم. او په دې ویلو سره شانو د هلته کینه لاړ شي او واپس خپل کور ته راشي او ځان سره وایي چې اوس خو د کارغه د راتلو ټیم دی او اوس به هغه ته د ځان نه څه دروغ جوړ کړم. ګینی نو هغه خو به ما ژوندی پرې نه دي. او بیا ماښام شي او کارغه هم خپل کور ته راشي. وای کارغه زه ډوبه شومه زما لور. وای زه به اوبو څښلو له سره تلم. وای زما خوږه لور. شانو ولې ژاړې او زما لور چرته کېده؟ د هغې دپاره خو ژړېږم. زه خو بس اوبو څښلو له یو منټ دپاره تللی وم او باز راغی او زما لور یې بوتله. شانو تا زما د لور صحیح خیال نه دی ساتلی. وګوره زه سهار داسې تلی یم او ستاسو د پاره مې خوراک راړو او وګوره تاسو څه وکړل. وای ما څه کړي دي؟ زه خو خپله عاجزه غریبه یم. ما خو هغه باز نه راغوښتی. ښځه بس چپ کېنه. زمونږ په نصیب کې به یې دا لیکلې وه. او بیا شانو د مکر اوښکې بیول بس کی. واله اوس دا امرود وخوره. دا خو ما د خپلې لور د پاره راوړی و دا نرم نرم امرود. وای کارغه زما زړه ته اوس چرته کېږي. او بیا داسې شپه شي او تور کارغه اوده شي. خو شانو ډېره زیاته اوږې شوې. د کارغه په اوده کېدو سره شانو مخې سره هغه امرود وخوري. هغه وګوره جی د مارغه بچی دی. په ځنګل کې یوازې څه کوي او کور یې هم خراب دی. هغه ګونګیان ډېر زیات حیران شي او د هغه بچي خوا ته لاړ شي او ورته وایي چې ته څوک یې بچی؟ زه هغه رز راغلی یم د انډې نه. زما پاپا د خوراک راوړلو دپاره تللی و او بیا زما ماما زه دلته کې راوستم او ما ته یې ویل چې ته دلته کې کېنه زه ستا دپاره خوراک راوړم. خو دا خوشپه شوه او زما ماما اوسه پورې رانله. کېدی شي چې دا بچی دلته کې پرېښودی. خو څوک مارغه داسې څنګه کولی شي؟ څوک څنګه په داسې شپه کې خپل بچی یوازې پرېښودی شي؟ خو چې هر سي دا بچی پرېښودی دی ځکه چې یو مور داسې خپل بچی هېڅکله یوازې نه پرېږدي. زه جی ځان سره دا بچی بوتلی شم. زه به یې ځان ته وساتم. سوچ وکړه دا دومره آسان کار خو نه دی. خو که بیا هم ته داسې کول غواړې نو ما ته هېڅ مسله نشته. او بیا هغه ګونګیان هغه بچی د ځان سره بوزي او بیا د دې ماشوم بچی ښه خاص خیال ساتلی شي او په ټیم ټیم ورته خوراک ورکوي او هغه بچی هم دا ګونګیان خپل مور پلار ګڼي. ماما زه اوس سفر کولی شم په هوا کې. زما دپاره خوراک مه راوړه. زه به ځان ته په خپله خوراک راوړم. زما ګوړیا لورې ما ته پته ده. خو بیا هم ستا دپاره خوراک راوړل زما خوښي. او بیا داسې ورځې شپې سبا کېږي. او بیا یو ورځ تور کارغه او شانو د خوراک په تلاش کې بهر راغلي. بیا شانو او تور کارغه د خوراک په تلاش کې راغلي چې داسې سیلای شو روشی چې ناصافافه دیونه څنګه گزار شي او کارغه مړ شي او شانو ډیر زیاته زخمی شي. وای زما کارغه مونږ بسله دی طرف ته راتلو. ما ته څه پته و چې نن به زمونږ دنیا روانه شي. او بیا شانو خپل کور طرف ته روانه شي. نن شانو په خپل کور کې یوازې وا. نن شانو ته خپل ټول زاړه یادونه مخې ته کېدل او داسې هغې ته خپله لور را یاد شي چې د هغې په سوچ کولو سره فجرا شي او ځان سره وایي چې وای ما څومره غټه ګناه کړې ده چې یو بې وسه بچی مې دکه شان پرېښودی دی.
هغه به څومره جړلی چې یو باز به هغه خوړلی او داسې شانو ټوله شپه جړیږي او بیا داسې سهر شي خو شانو هډو پاسېدې هم نشوا ځکه چې د هغې یو وزر مات شوی او هغه بیخي د ځایا خوځېدې هم نشوا اوس خو به زه دلته کې مړه شم کاش چې نن زما لور وه زما به یې خاص خیال ساتلی نن به مونږ د ځنګل بل طرف ته ځو ځکه چې باران راتلو واله دی जंगल बल तरफ ता रवान शी द सफर कोल सरा गुड़िया खपल कोर सही की औ गुड़िया तखपल टोल हर स रायात मामा पापा दा जमुंगा कोर दे औ दा जमा मामा दा जमा गुड़िया लुरी ते जवंदाई او زما ماما زه ژوندی یم تاسو خو زه مړه کړی یم خو زما په نصیب کې ژوند لیکلی یم او اوس دا زما ماما پاپا دی زما ګوړیا لوری تا پاپا مړ شوی دی او زما یو وزر مات شوی دی ګوړیا ما معاف کا او خپل کور ته واپس راشه ماما زه خو اسې په دې لار روانم د دې ځای په لیدو سره ما ته ټول هر څه رایاد شو نو زه که دلته رالم خو ماما زه اوس خپل ماما پاپا نشم پرېښودی زه اوس دی سره خوشحاله او د دې ویل نفس د ټول حالت نه لاړ شي شانو ورته ګوري خو څه کولی نشي او چې څه بدی کړي په هغه ډیره زیاته ستومانه او بیا داسې شانو سورزی د تندې او د لوګي د لاسه مړ شي او د هغه په زړه ډیره خبرې چې هغه خپل لور ته ونه کی